یو الله او رسول احکامات او یو انسانی خواهشات. انسانی خواهشات وای چې زما معنا خواهش وای او الله او رسول وینا د خواهش ما معنا زما معنا. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې الله پاک جنت جوړ کنو جبرئیل علیہ السلام ته وی لاړ شه دا جنت وګوره. نو جبرئیل علیہ السلام لاړ په جنت کې چکر یې ووهلې. نو چې راغی رب العالمین ته تپوس وکړو وی څنګه دی؟ الله وی ډېر ښایسته دی، ډېر مزیدار دی، ډېر ښکلی دی، محلات پکی و، اونې بوټي پکې وې، اوبه پکې وې، مشروبات، جنت خو ټوله خوشحالي خوشحالي ده، ډېر اعلی ډېر مزیدار. وی څنګه جبرئیل؟ که چا دا واورېدل رابه شي والا اوهو، دا چې څوک واوري څوک به چته ته پاتې شي، هر سړی خوشحالۍ له منډه وهي. دیکې خو ډوډۍ شته، خوراک شته، فروټ میوې، ښځې هورې، او دیکې خشته اوبه مشروبات، غم نشته، یخنی نشته، ګرمي نشته، خوشحاله خوشحالي، بیماری تکلیف دا ځای. چا چې واورېدل الله هېڅوک به پاتې نه شي، ټول به ورته روزغلي واقعی کو سے چاہتا ہوں جدا دے خیرات تے او خدیمون بخد سیل میں ٹول رازے نو بیا بدا چاہ شو گرنی نو بدا چاہ دزل بیماری او بشیر جان بم بد دن چاہ قول از غلی او چاہ وایا پاکی غم دے دار قرمی دی او سیبا نارے وقی دی پاکی او خوش پاکی بیا پس جو سنم دی او مخ کی رستو دی بیا با بشیر دا چاہ لاستا منہ نیسی او چاہ خدیم بے غباسا ماورو رسا بے کر هر شی دوست اغا خواهشات تیر انسان ده انسان ده سترگ و خپل خواهش تی ده جب ده سک خپل خواهش تی ده زلخ پل خواهش تی ویچی چام اللہ وارد سوک بام پاتی نشی جبریل علیہ السلام فرمائی لا یبقا احدون یو قصب پاتی نشی مگر دیل برازی بیورت دوزخ چی جو خود جو دوزخو نیجور کور چی ویده دی سیلم ہوگا او گورا چلالو دا دوزخونو آغا عذاب اور دوزخ کے دن نبیا ماران لڑمانانم دی با دوزخ کے دن نبیا زقوم بوٹیم دے سخاب بویم پکے دے اولان دے پکے سخاب دا سی گندگے او نجاستونو غلازتونو نڈک تیراغی وی سنگ دے اللہ دیر خطرناک سوک باولا راشی اوہو اللہ کدا چاوری دل غصوک باولا رانشی ایس سوک بو ترا نزدی نشی داغیم دقا مثال دی لکا دلتا وی دشمن در تولار دی او تراش لگون دی ایس سوک بم دقا دشمن پلار لار نشی او کچاتا دی وی چی با دیلار زمری دی رشتی ہوئے پلار بنو بولی او کچاتا دی وی چی دلتا ماران دی پا دیلار کی للمانان دی شل زر روپے ورکا و لک روپے مورکا و سوک بور نشی. اللہ پاک بیا سوک البخاری شریف کی حدیث تی دی جنت نے گیر چاپی ردا سختے و دا تکلیفونا تاوکلل دا دی عرص شکلونا دلتا نشتا لتاشتا دا مونگ دا مونز دلتا نخکاری لتا بخکاری دا دی وجود بی دا ذکرونا چی مونکو دا خلینا و باسو ختم شی دا دی طولو التا وجودونا دلتا بخکاری تلکی بیچی باقی دا نیکی و گناہونا دلتا مونگتا نخکاری لیکن دا نیکی و گناہونا و ندوع الموازید القسط لیوم القیامة التا با اللہ دا انصاف تلکی دے دینے کو خپل وجودو ندی او دا گناہون خپل وجودو ندی ابو تلکی بوا چھے دا چھے سمرت جنت تا دا تلو لاری دی دا سخت سی زنا دیتے گیر چا پی رکھ لے منز دے سار وقتی پاسی دل دی رو جدا اوڑی کے بیا رو جدا حج دے صدقہ دا خیرات تے انسان لنگواری دا سی زنا جہاد دے مسلمان سر خیر خیگڑ دا ٹول سی زنا دیتے توکلل دا سخت لاری چکمی منگ جنت تا پا کمولارو زو ظاہر کی منگ تا سخت کاری سخت تکلیفون اخکاری دیتے گیر چاہ پیرا توکلل ورشاوی جبریلو سو گورا جنت تا چتوے سوکیم ووری پاتے بنشی وہ گورا چھے ورغی اللہ وی گمان نکم جی سوک ورننوزی ولی دن خو دیر علا دے دیر مزیدار دیر خشتا خو گیر چاہ پیرا
الله پاک سخت لاری دی ورته سخت پولونه دی سخت غنی دی ته دا ته احیطا دا اور باند گیر چا پیره حاتش بالمکاره اگه سیزونه ته گیر چا پیره تو دی که دا انسان زلاغ غیر تا توجه نور کئی واقعی جنت تا تلو که چقلشتا که نشتا سر بپاسه سر بپاسه اس نفس سر دغره شروع شوا نفس وی سملا او دشا بلستن که سرست باو که ملا علاکا منز ملا دای نن بس گزارو که سبا بک شروع بک نفس وی مپاسه بلستن گرم دا خواهش وی مپاسه بلستن گرم دا خواهش وی ملا رست باو که ورگل آنه قضا که گی خواهش وی جماعت تا مکور بیو که نفس وی مکوا مکوا اللہ و رسول وی وقتی پاسا جنت وی وقتی پاسا جنت ندا شیطاو شو مصبخین بیا گرمی دا یخنی دا مزیگر بیا ماخام بیا بلستن که ما یارا پیمی خوگی گی لاس خوگی گی یارا نشم پاسه ده یارا تکلیف ده دا منز دا نفل دش پی او کم دغا کستا ده وی دا کم انسان سار پیشمنی نشی پاسه ده او دش پی تحجد ولی نشی پاسه ده او دا تا ده دروازه والا او چی او لس در روپه می ده تروری ده لگ را پاسا ده بیا بلستن لدغرا ورکی نخوبی ندخپو خوگی آن بلزی پ التا جنت لارا سخت شوا او لارا سنگ سخت دا دا خواهش مقابل رالا خواهش وی مکاوا التا زکاة در با نکال تیر شو اللہ وی ورک زکاة دا لارا نیغ جنت تا تلید جلیل خاشتا ری لالتا خواهش وی اوہو دا لس در روپے زکاة دا شل در دا پنزوز دا یول پدی خوزوی وادی کی گی دی باندی خود ما دا خود نا جوڑشی دارو درمل کی گی خواهش وی نفس وی نا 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 او التا که جنت وی رازا لارا سخت شو التا پی حج پرست شو پانچ لاک روپے لگی شپگ لک روپے لگی نفس وی نا نا پا دی خود ما دا زوی ٹولا خادی کی گی دا لور پی پورا وعدہ کی گی زوی لپی کورم جوڑے گی دا زوی خزم پی کی گی نفس وی ما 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 التا اللہ وی دا اولا گا و حجو کچے پا دی لارا را پوری وزا چی جنت تا دیو رسو ال تر وجه ده پا اولی که او خوری را گرانه ده سوک بیسر ترسی نفس وی منی سا منی سا منی سا اللہ وی ونی سا لارخو سخت ده خطرناک ده و مخ که بکم خواد تزی جنت تبزی تاس نور عبادتونا جهاد ده اللہ فی سبیل اللہ کافر سر مقابله سخت ده بدر که رسول اللہ مبارک اکلا سخت و احد که رسول اللہ مبارک اکلا سخت و خندق که رسول اللہ مبارک اکلا پک شادتون مرالل دا سخت سیزونت گیر چا پیرو دا عبادتون دا مال خرچ کول دا انسان پا نفس تکلیفون اللہ وی لارا سخت دا یقین نری کسو کرو رسی دو زخن گیر چا پیر خواہشات تا اکلا دا خواہشات نفسانی یا انسان لچه غواری دا گناہ دا سون دا شپی پنی مشفام والا منده وی دا غلی چه کندر که دا دروازه که دا شپی که شپی بنی بشو دا غلاغانی چه غلی کهی سوخته کهی دا دگردون چه کهی پا دا مسالو که او دا پچایو که دا دروازه نکهی دا شپی که جسو کمو نبینی دا غلا غلطه چه سمر روانی دا شپی روانی دی خوب قربان کتا اوسا و اللہ دا پارا سخت دی دنیا دا پارا خشتا دی دا دستر گو خواهش دی پردو خود تو گورا دا دسترگو خواهش دی پردو جنکو تا گورا دا دسترگو خواهش دی فلمونو تا پیو گورا دی بربندتوب تا پیو گورا دا دا غوخ خواهش سندری وورا پا موبیل گانا و لگاو گانا منز بم کیگی دل تاکی رنگ بم راشی پا جماعت کی بڑنگار شروعش خوان دیکن غوگ لخوان ورکی پا جب غیبت درو خوان ورکی سالیلا پا لکی دا گناه سوچو نا خوان ورکی سالیلا دا پردی مال وحل خوان ورکی سلیلا دا پردی انسان تا تکلیف رسول خوان ورکی سلیلا دا خواہشات دیگر چا پیرا تاوکلل دا نخو اور خطرناک خواہشات تی ورش جبریل اسو گورا چه وی قتل داغی وی اللہ یاریگم چه دا طول خلق وردن نبشی دوزخت او مثال دا رسول اللہ مبارک ورکڑی دی در دن ورکم رسول اللہ مبارک فرمائی لدی اے وی دا مثال دا شمع و دا پتنگ دی شما بلیگی اور بلیگی اور او پتنگان ور روان دی او دا اور دوی تا خشتخ کاری کلیخ کاری که پتنگ تا دیوی که دن نخو سوازی نور دی اگا تا دا اور خشتخ کاری کلیخ کاری کلیخ کاری و چه ورشی نو سبب دا طبیعی کنی بیا دا خواهش که چی دی اور لورشم خرانا دا خشتا تیاری نوزی پتنگ
کټ د ګټ نمرو دي ترینا تیار د انسان د حیوان فطرتن د انی خوخه د روزي ور پسې چې روزي روزي چاته مچو ته نه ګوري رانه لبنده وي پټیر مور پټ شاته نمرو شاتم پری دي اغه لمنده وي رانه له چې ورشي نو دن بیا د رانه پس باندې بدلیږي بیا فور پتنگ وزر وسودی لاندې پرو دي خلک یخ پی کی دي او مرشي رسول الله مبارک فرمای الله قربان شمته و تاسو ته دا دوزخ نه خواهشات داسې تو دي لکه پتنګ ته چې هغه اور خشتخ کاری انا زه تاسو نیسم کلک مو نیسم د دې بړې نم را نیسم د بړې نه پهلوان چې د بړې نه ونیسي زور کوي بیا شلیږي پرتو غورځېږي بړې نم نیسما چې مه ورځې مه ورځې مه ورځې ګورې تاسو ته شیخ خشتخ کاری خود طبعی ده وایي ما نه خلاصوی ځان او هغه اور ته ځان غورځوي الله یریږم چې جنت ته به څوک هم دننه نشي ګیرچاپېره سختۍ دي او الله یریږم چې دا ټول به په دوزخ کې ورغورځېږي ولې ګیرچاپېره خواهشات دې هغې پسې وځي او چې ورشي بیا اور ته به خویږي او نیغ به ور روانوي دا دوه څیزونو مقابله شوس د چا خواهیسه د جنت او د دوزخ جنت نه ګیر چاپېره سختۍ دي دوزخ نه ګیر چاپېره خوشحالۍ ازادۍ او خواهشات نفسانیه دي نو د چا مقابله شوس د الله او د رسول سختۍ چې درته راولي او د خواهش مونږ خواهش پرستی په مخه اخیستی یو خواهش پرستی د لاسه پلار پاتې دی خدالي مور پاتې ده خدالي د ښځې خپل حق دی د مور او پلار خپل حق دی د خواهش پرستی د لاسه رور پاتې دی مالی رور پاتې دی خور پاتې ده د پلار په مال ټوله تا قبضه وکړه د خواهش پرستی د لاسه ګاونډي سره جګړه د خواهش پرستی د لاسه د ګاونډي پولوال د خواهش پرستی د لاسه کور کې جګړې کور کې جګړې د خواهش پرستی د لاسه نن دنیا په جیلونو کې پرته ده دا غټ غټ خلک چې دا نه بیرانی سي اوسه دا لوی لوی خلک چې دا نه بوتل اسه چي او جیل کې نن پرته چغې وباسي ولې وباسي خواهش پرستی ده د خواهش په پیسو ته ضرورت ده پیسې خو به غریبانانو ته ضرورت دي ډوډۍ ته محتاج دي چایو ته محتاج دي دارو درمنو ته محتاج دي دا چې کوم د کرولونو مالکان دي پیسو ته ضرورت دي دا ټول خواهشاتو منډه ده خواهشاتو زغل زغل دي زغل وزیر صاحب ستا پیسو ته ساجه ته ډېره دي ګټلې ده صدر صاحب ستا پیسو ته ساجه ته ډېره دي ګټلې ده وزیر اعظم صاحب ستا پیسو ته ساجه ته ډېره دي ګټلې ده خو چې دا بیا مور پسې نښتي د چا پرستی شوای او څه خواهش پرستی دنیا کې هم ذلت اخرت کې هم ذلت دنیا هم خواره خسرت دنیا والآخره آخرت هم خواره موږ ته خو مثالونه مخکې موجود دي د رسول الله مبارک هر یو صفت په یو صحابي تقسیم دا ټول صحابه کې په جمله صفاتونه پراتو خو یو یو په یو یو کس کې زبردست پروت دی د رسول الله مبارک بهادری چې هغه کې او بهادری او دلیرانه سوچو دا په حضرت علی او په حضرت عمر کې پراته دي او چې کم عدل او په عمر کې پروت دی ټولو کې شته خدا ډیر زیات او چې کم صبر او سنجیدگی وا په حضرت ابوبکر کې پراته ده او چې کوم د دنیا سره تعلق ختمولو په بوزر کې پراته ده ډیر زیاته ده پکې ډیر زیاته ده دی وجه نه حضرت بوزر رضی الله تعالی عنہ د دې قائل نو چې مال جمع کا دا خپل سوچ دی مال به نه جمع کا چا به کور جوړ کړو دی باور هغه دروازه به ورته ولا دل تراشه دا کور دې څنګه جوړ کړی دی او دا مې جوړ کا دوه عمر دشتا چا به دو چاته جوړ کړو ها بنگلې دو زخت واغشت اوس دا کور جوړول من نه دی په شریعت کې جوړول شي څه خبره نشته لیکن د رسول الله صلی الله علیه وسلم اغه د مال او د دولت او د دنیا سره لا تعلقی په دغه دوه نه ویختن نه اوته د چي دم بده کړه چې اعلی اخبه او اسبه ها پته برته ولګي والذین یکنزون الذهب والفضه ثم لا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتقوى بها جباههم وجنوبهم وزنهورهم هذا ما كنستم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون دا سر و سپین با قیامت پرد اور کے گرم ہی گی طالبا پہ داغونا در کئی دا با داغونا در کئی او دا مال با دی دا قیامت پرد شجاع یو زبردست اجدہا با تی جوڑا چی غالتا با دی پرتائی
او دا شونډې به دله خولي وي انا مالوکا او انا کنځوکه زه ستا مال یم ستا خزانې دا به ګرځې د جګړې نه کور منه نه دولت منه نه ځمکه منه دومره جور لاړ په دې سیس کې حالانکه ما تاسو ته وی رسول الله مبارک کور دو منزله دی لاندې یو کوټه بره پی بله کوټه صحابو جوړ کړی صحابو ځمکې وی جایدادونه او بس دې پکې لاړ یو زبردست عشق ته ورسېد د حضرت عثمان رضی الله عنه زمانه وه هغه تچاو چې د بابا خلکو به قدر کو د ابوذر سپین ګیرې و هغه صحابي دی چې د رسول الله مبارک په مکه مکرمه کې پړومبو مسلمانانو کې دی متقدمین هغه لومبي مسلمانان السابقون الاولون الله چې قرآن صفت کوي لومبي مسلمانانو کې دی او د اسلام د مخې ډېر تکلیفونه برداشت کړي دي رسول الله مبارک ډېره زیاته مینه ورسره لرله لږه نه عثمان صاحب بابا جی خلک بابا جی دلا صاحب غور کې ولاړ او چې بچا خجا مې نه په کوټه ټک ور کوي کله چې کور غټ ته په کوټه ټک ور کوي کچا ځمکه جائیداد په کوټه ټک ور کوي بابا جی سره سو کومنګا احترام کولوي عالم دی بابا جی لوی صحابي دی د رسول الله مبارک ډیر نزدې د غاړې د تر غاړې وته مرګره دا سره سو کو هغه ودا سکارو کا ابو ذر ته به بوزرا مدینه نه شام تلاړ نشي تابیدار پیزا شام تلال شد مدینه تا دنیا خلق راضی او دا جگڑی دی جوڑی کلی دی شام تا دا سبا سلام علیکم لال شام تا شام کے حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ گورنر دی التم معاویہ سے سر پا جگڑو دی التم چی دا چاکور دی دو چی تا کور وی قبر نبذی کبا ندی زمکا باو چی دا زمکی لے خدای بس کئی رسول وی دیکی با خدمت کے کہا اللہ و رسول اللہ عبادت پکے تو چا بق پیسے وی خواد جمع کے ہاں دا با قیمت پر داغونہ کی گی دلتا حال تا معاویہ صاحب باوتا یو سوی دبل سا خیر کے حضرت معاویہ صاحب حضرت عثمان صاحب تا شکایت تو کچھ بابا جی نا مخلاص کا من خودتا سوی لے نشو نا غصہ کولی شو نا بل سو قلق و احترام پیس پین گرے در رسول اللہ مبارک رنبو مرگرو کرے دلتا غویاوی مدینے تراش چی مدینے تراغی حضرت ابو بکر وی وی داخل کرانا دا سی راتو شو او راتا نیغ نیغ گوری لکا خبری بے پی ناشنا لگی دے لکا چی مادو سوک پی جنی نا پلوم بی دلی ولی دلی دلتا بیا خلکو سر باسو نا مشن دا قاو دے مشن دا چیم نا منل نا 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 بس مال بنا جمع کوئے زمکی بنا لے کورونا بنا جوڑاوے مال بنا بس عبادتو نا کوئے اللہ رضا کے زہد دے حد ترسے دلیو دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام مسارات پکی پراتی دی آدھا کہ عثمان سے بہتا ہے رب زیتا لارش رب ازا دا مدینے نے چیز سڑی قسیم تا دی پا دی لارا را دی زبتا تلیم آلتا قبرم دی وی آلتا لارش آلتا لار یا وی خضر یا دی آلتا یو زنگل کی پریوتا چاوہ دا پیغور ورکوی سنگا دا مدینے نے رو استلے وی کزما بادشاہ یو حبشی غلامی حبشی غلام او دون پوٹینے سری وی چی اگر دیر دا گوت برابر سری وی بد شکلی او زمات امیر یو ما تا حکم کئی دا غبا منم پاتلا دا عثمان بسنگ نمانم دنگ منم منم ال تا پروت تی سیبا یواز یک تنہا یو خیمہ کی پروت تی دا خور پا بالخ پروتی او نری سادر لاندے پروتی او یو خزا دا وصر یو دے دے اس نشتا دا غریب چی جگل ختم شی بیمار شو غریب چی ناجول شو خزا ورتکی ناستا بوزر تا سر بسکو ما ارز جگل خلق پیشا مالی پیشا خلق پیشا دولتی پیشا خلق پیشا زمکی پیشا خلق پیشا بنگلی جوڑی شو تا کار چا سر سدے دلتے باتا پا دشت و بیابان کے پروتے تاثر او کم سا سبابا زن کا دن دی زبا دا تناستے مل بشی نو تابا خخی سوک مالا زبا دی پا اوگا کنشم گردولی زبا خوزان لخزی ما زبا دا سر سکو ما تا جنازی سر بسکم ستا غسل سر بسکم ستا قبر سر بسکو ما تا پس جنجال دی دانا لولی دی حضرت بوزر خزی تا وی خزی فکر مکوا اللہ با مدد کی دا خواہش مقابلہ چھے کہے کہ نا سخت مقابلہ دمر مقابلہ چھا ندکڑی دا خواہشاتو سمر چھے حضرت بزر کڑی دا او دا حد درجی انتہا تا پکی رسے دا لید دا سے مقابلے ہو حضرت عثمان سونا مالدارو رضی اللہ عنہ دا حضور پاک تا پتا ہو لیکن دے پکی انتہا تا رسے دونا مقابلہ اللہ مدد ویدہ سکارو کا خذ فکر ہو نکی
الله به مدد کوي چې کله مړ شم کنه بار به وزي را دې خیمې نه ځنګل نه بلاندې کوزه شي په دې لاره به یو قافله را روانه وي. قافلې ته به آواز وکړې چې دلته د رسول الله مبارک یو صحابي مړه دی، راشي غسل هم ورکې، کفن هم ورکې، خقیم کې پې جنازه م وکړې. خبر اسانه شو. او ښځې ما ته حضور پاک یو وصیت کړی دی، امی پورا کړ. او رسول الله مبارک زما متعلق دا الله کوم وعده ما ته ویلې ده، امید لرم چې الله به م خپله وعده پوره کړي. ما م پورا کړ، الله به خپل وعده پوره کوي. ما ته رسول الله مبارک وی چې ابو ذر چې ایمان دې کله وروړو یوازې وي، چې هجرت دې کو یوازې وي، د دنیا جون به دې یوازې څوک به در سره نی، مرګ به دې یوازې څوک به در سره نی، او د قیامت پر ورځ چې د قبر نه پاس جنت ته روانې بیا به یوازې څوک به در سره نی، یوازې به جنت ته ځي، یک تنها به ځي. ما خپل وعده پوره کړه، ما چې رسول الله مبارک لکم لاس ورکړی، ما خپل خواهش قربان کا الله رسول مې واغېسته، د چاله نه کېږي. ما هر څه پرېښودل، عثمان هر څه راکول، معاویه هر څه راکول رضی الله تعالی عنهما، هر څه مې پرېښودل. ما مدینه پرېښوده د رسول الله مبارک کلی، د بادشاه د برکته دلته پروت یم. امید لرم چې الله ذوالجلال د پیغمبر د خولې وعده ما سره پوره کړي. پدې خبرو کې پدې مسافرې کې دا خورو د بالخ د پاسا د رکوټي کجوري د پوزکی د پاسا پدې بیابان کې په خیمه کې د غریب نسالار وفات شو. خزه وی ما خدای او سوکم د د وصیت ته د خیمه نه را کوشم، و چې را کوشم سنگ لارې ته رالم واقعي قافله را روانه وه مدینه تتلا. ما وی قافلی والا یو غریب بے کس خزیمو دے خیمہ کے مخاون مر شو، یہ اکواز دے سو کی نشتا مسافر دے، خدای دا پارا راشے او ما سر دا خپل خاون سنبال کے. علی رخد مسلمان دے ولی بنا کو چیز قافلی والا سنگ رالل او پا خیمہ کے نظر واچوے قتل، اوہو دا خو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ دے. او دا دلتا دلتا کسکی دا حضرت ابو ذر خنومو اللہ دا رسول اللہ مبارک نے یو قدم رستو ندے پاتے شوے، یو جہاد کی تی رستو ندے پاتے شوے، یو سفر کی تی رستو ندے پاتے شوے. او دا خو ابو ذر دے، او ہو اللہ قربان دا دا جنازہ دا دا قبر دا دا کفن دا بمگنا کو اغی قافلی والا قبر مکنا کفن مورک غسل مورک اپی جنازے بکا دا مثال ماتا مخ کے پروت دے نشم رسے دے دیتا نظر رسے دے شم نتاسو رسے دے نشو رسے دے یو فیصد خوزان ور رسول پکار دی کن یو فیصد یو دو فیصد خوزان ور رسول پکار دی کن منگ سکو منگ وایو دا رسول ایمان دیزا منگ الحمدللہ او نن دنیا پا خواہش پرستے پتے دیرہ پتے دیرہ والا دیرہ زیادہ پتے دیرہ والا دمرہ پتے دیرہ چنن خود خلق کو یر کرے دے یر دے رسول یر دے مدرسہ یر دے گیرہ ختم پٹکے ختم نیکانو پسے کنزلے علماؤں پسے کنزلے مدرسوں پسے کنزلے گیری پسے کنزلے تبلیغ پسے کنزلے تصوب پسے کنزلے تسپو تسپک نظر دا سی زینہ مملی دلی دی پا داستر گو چی قسم پا خودے پا پرتوگو پا کمی سڑے شرمی گی چی دا میولے چولی دی دا مسلمانانو پا ملکی ملی دلی دا ما پا خودے قسم قسم بی دتا خواد چی دا پلار بروانو پا تاشقانو پا سمرقن کے پلار بطلم 85% خلق پا کی مسلمانان دی 85% دانا چی کافران دی او زمان جامو تا بیو قتل او زمان گیرو تا بیو قتل نو مسکی بشو میں دوز غائمون پوری خان دی پا خدای قسم پستر گروزو کی بے یو بلتا کتل و منگتا بے شاری راکو لی یہ دا سکے دا سے جند را گئے دا سے خواہش پرستی رالا جنن اسلام یر سار وقتی چی منگ پاسو نڑوم بے دا خپل بچی دا پتلون غم کو او دا غد کوٹ غم کو او دا غد سکول غم کو چی دے لارشی
او دی پبلک سکول ته بوزم داغه د ترانسپورت پیسې شتا داغه د ټیوشن پیسې شتا داغه داغه جامو پیسې شتا داغه داغه ګرانو کتابونو پیسې شتا اغل نوکر شتا اغل ځان له موټر شتا چې دی پکې سکول او کالج ته بوزم جمعات له لس روپې نشتا جمعات پچندو یوړو مدرسې له شل روپې نشته چې خیرات ولا ورکې زکات هم چر باندې کم پرز دی غم نه ورکې خوا کې دی غریب د لوګې پروت ته لس روپې ولا نشته ولې په دې خدای خوشحالېږي په هغې ته خوشحالېږي په دې خدای خوشحالېږي په هغې د بچې خوشحالېږي موږ په کوم طرف روان یو موږ قبر ته به څه کوو یوم یعد الظالم علی یده په دې لاسونو به چکونه لګوي چکونه یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا اللہ کدا خواہش میں پریخی ودا پیغمبر پلا روان و سوا خوا یا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا اوہو دا خو میں فلان کو سر دوستانا و غر کڑی ما فلان کو سر میں تعلق و تبا کڑی ما خدایا کہ دے ظالمان و سر خوزا ما تعلق نوی دے پا زیم دا رسول دلار خلق و سر تعلق سخبا ما یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا پیغمبر سره چې کوم لاره ده هغه د علماو لاره ده هغه د شیخانو صوفیانو لاره ده هغه د تبلیغ او د دعوت لاره ده هغه د رسول الله مبارک د سنت او د احادیث لاره ده او ارمان په لاسونو چکونه به لګی که دا لاره باندې تللی وي یا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا دا خوابل غرق کلم کنه دا ما دوستو او دا پا خواهشاتو سر کلم تبا اکلم خدایا که دا سر ملار نوانی ولی دا خواهش پرستو والا او دا دا سنت متبعین اتباع والا لار نوانی ولی اللہ سنگا با خوا بیا بسا کیا پا خبر کی التا خو بیا رنام نشتا التا خو مکمل لوٹ شیڈنگ دی التا پکیم نشتا التا سولرم نشتا التا خوڑی را گرمی دا التا خمار لڑم زن و جلم نشے التا خواجدہا زن لرکولم نشے مر لڑم و جلم نشے التا چغم نشے والے چے مورے مرشو ما نشے ویلے مور دل نشی رات لے التا با یو یو چغوے یسمعوہو من یلی اللہ سقلین انسانو پیرے با نوری باقی بے ٹولوری دا خواهش پرسته او دا اللہ و دا رسول مقابله دا من خواهش پرستی اغشتی را اللہ رسول پریخه دا رونو اسی یو خبر اکم دا خدای زمان منز تا ضرورت شتا وایا که من منز اوکو روجی ونیسو حجون اوکو صدقی ورکو اللہ دا رضا دا پارا دا خدای خدایه کی پس فرق رازی جاتی نا او که من دا دنیا گناهون اوکو دا طول خلق دا سجیل که دا فرعون پشار دا خدای خدایه کی پوٹے کمی را وستی شی خدای تا سن اقصان رسولی شی نا دا ولی منتوی منسکا و روجی دا دا خواهش مقابل را بندی که زمان نفس غوالی چی زمان سر دی پیسی او دیر دی او التا اللہ و رسولوی نصدقا و زکاة ورکا شا بر دی نفس مقابل او که دا خواهش منز دا خواهش مقابل را بندی که ما مستد اللہ سو ضرورت تی ما اخلی که گرم ببلست نخلی ما اخلی که ایسی او ایر کنڈیشن اخلی ما اخلی که بچو سر مزیخ اخلی او صدقہ که مقابلہ او حج که ما اخلی مزل که پیسہ لگے دولت لگے او کمال اخلی شب ما اخلی که زار او روجہ که ما اخلی تند برداشت که او کنا خپل خواہش اخلی بس صرف دا خواہش مقابلہ دا عبادتونو مقصد دا دی دا صحاب حضرت مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالی پا مکہ شریفہ کے چھو یو جوڑا بے سار بدلولو یو مخا منگم دا سے کہ اس کر پا خواب دا منگ دی علماء وی یو سار یو ناشنا بلا گئی دا اس منگ یو سار بدلو یو مخا سار جامعی واچو نو لال شو پا کی مخام چرا شو بلا واچو سار بلا چو اچھو دنیا دا کسی را او قیمتی جامع اوہو دا سے جامع چی یو زل بے پیچاستر گیو لگی دوبار بے نا چولا اگا زمانہ کے در خموق جامع اگا اس کم دی اعلا ری خمداغ جامع باچور او مالدار قیمتی او مخ کی بنی قاب کی گردید او اے جی بداو چی در رسول اللہ مبارک ہم شکل و تقریبا شکل در حضور پاک مبارک بشانتی او حد کی شہید شوی دی او حد کی
احد کې شهید شو چې دې شهید شو نو شیطان پکې چغه والے چې رسول الله مبارک شهید شو نو صحابه خپل خوید او احد کې چې کم میدان کې شهدا دفن دي درې پکې ښکار دي باقی نورم ډیر دي خو پته نه لګي درې دي حضرت حمزه رضی الله عنه حضرت مصعب ابن عمر رضی الله عنه عبد الله ابن جحش رضی الله عنه دا درې وړ یو ځای دفن یو ځای نو مدینه کې روان دي چې کله مسلمان شو هجرت یې وکړه دغه سړی کې دا جوړه سار او ماخام او دوړه پجامه نه لګي مدینه کې روان دي نو یو پنسو پسې راخکی شي بل اوچتن یو لنګ ټوکړه لاندې راخکی شي په ځمکه بل اوچتن او غټي غټي ټوکړه یې وته لګېدلې جامو ته او ټوکړه هم د ټوټې ټوکړه نه ده د سرمنو ټوکړه یې وته لګېدلې نو چې رسول الله مبارک ورته وکتل نو په ژړا شو ډېرې وژړل نو چا دې تپوس الله رسول ولی وې دا مصعب هغه حال را مخکې شو چې د اسلام نه مخکې و اوس حال یې را مخکې څه حال دنیا پرستی خواهش پرستی اسلام نه پس جامو ته د سرمنې ټوکړې چولې په سرمنې په ځان نه دی په جامه نه دی په ځمکه اور پسې د لنډ ټوکړه راښکلې کې دا نمونې مونږ ته مخکې پرتی دي حضرت حذیفہ حضرت عبداللہ ابن حذافہ سہمی رضی اللہ تعالی عنہ یو جہاد کی دا حضرت عمر فاروق زمانہ دا دا روم بادشاہ ونی وہ درے و سو عمر گرو سرے گرفتار کر درے و سو سر گرفتار ایک نو دا روم اگا بادشاہ راوستو وی جیل کے واچے وی دشمن دے سختی و سر کون چوی چا وی ډوړې بنا ورکې وی خوراک بنا ورکې او بنا ورکې بن سختی مولا ورکې مشر پکې سوک ته عبد الله ابن حذافه یره وسته او ته وی چې عبد الله تا پردم په یو شر مخبوف ته پردم چې عیسائی شه زموږ دین قبول کړه عیسائی کېږم چې اس خود جنگ کی ونی مو موقع خلاص شو مو بیا مو قرالا چی واللہ بیا دا سر جہاد کو جیسا ایکی گم چھتا وی بیا چھوی بیا جیل کے روڑے خوراک بن کے چی خو اوگی تگی اکنل بیر آوی باس ہے وی عبداللہ یو خبر دا تکوما عیسائی شا پریدم دم گورنر در نجوڑوم دا یوالاقی لورم دل در کوم تو شی در کوم لورم دل در کوم او دا بادشاہ لور تا تو پتا جس کم سوکے نگوال لور مال سق والے دے والاقی دے گورنر کوم ہم ستار دا جہاد دیر الوی تجربہ دا جنگ زوم کوم دے مالم در کوم اسلام دے پرید عیسائی شاہ وی بادشاہ سلامت دے لور سر دے مالم راکے کالیم راکے او دے لور سر دے گورنری ندا ٹولا بادشاہی ہم راکے چے اسلام غندی دین پرے ندام اس کا دا خواہش پرستی وا وے بیچے زمڑ خپل کار بکے اسلام کا خواہش پرستی وا نن دیرو خلکو خصوصاً دا پا خراب انجی اوزگانو کی چی دا کم خلک نو کران دے دا خواہش پرستی دا لاس اسلام پر خل پخلی مسلمان آن دی پخلی دن ننشتا دن ننشتا اسلام پخلی مسلمان پا معمولی گند خبر دا اسلام نباروزی لگا گند خبر آن دن بل شاندی بار بل شاندی سرے پخلے غاگ نہ کئی یہ سوک رہا تھا کافر ہونا ہوئے یعنی دن چی او سڑے پا زلک دن دا رسول اللہ مبارک دا سنت و مخالفی تا تا مسلمان بھی نیشی دی چی پخپل مجلس کے بیا کینی گری پوری خاندہ کی سنت پوری نو گرہ نپری خودل او گرہ خرائل خو گناہ دا شک پکی نشتا خوچی گیری پوری خندہ کئی اس پک و تگوری مسلمان ندے کافر دے خندہ جدا شے غٹے غٹے گیری تا جاروگانی چیزی مخونو پوری نیولی دی چی دا لفظ دے او ایمان نووتے او چی انڈرگراؤن دن نبیا دا پیغمبر سنتو پس اس پک گوری منستا ورزش وی منستا او دے اسلام او ایمان تا زلی خبری وی زلی خبری دا سپک قتل دین تا شو که نشو دا کم دینا مسلمان پاتے شو ماتے او سلی وی دا اسلام او ایمان وی دوم را کچلو منرا
چه دا پاسا نشتریگی ماوی دا کچم دا مضبوطم دا که کلک و پوری ون خط کلک مضبوط تی اونی و نوڑیر مضبوط دا او که معمولی او دو تک دے ہوئے لکه ابلیس سوے ابلیس خدای مانا دا خدای دا خدای نے انکار نہ دیکھ دے ابلیس دا اللہ وحدانیت مانا یا خدای یاو دے ابلیس جنت مانا اسی منی دوزخ مانا اسی منی ابلیس دا اللہ فرشتی اغا وخم مانا لی اسی منی ابلیس دے دا میں انکار نہ کئی کہ دا پیغمبران دا خدای پیغمبران ندی تا خودتے آلی خوب پخبلے تے انکار نہ کئی وہ تا معلوم دا دا خدای دا کتابوں نے انکار نہ کئی یا اٹکے ہوئے اس خلقتنی من نار و خلقتہو من توین اسجد لما خلقتا اسجد لما خلقتا سنگا دے من توین زا اغتا سجدو کم چے خٹ نہ پیدا دے اللہ سر مقابلہ اکڑا پوٹے نہیں گھوندے پا دیرا کوٹی ٹکی 80,000 سال عبادت پر قبولا دیرا کوٹی ٹکی سر ہمیشہ دو زخی شو اس جدو لی ما خلق تا توی نا دتا سجدہ اکم توی خٹی نا پیدا زور نا پیدا باس اللہ مقابلہ شو خواہش پرستی شو تباہ و برباد شو غرق شو زمارونو بنیاد دا خبر دا غزیر ازی نو آغا زمون ایمانو نو کچری خب کی گو بنا ایمان با مضبوط ہے ایمان با کلک ہے او دا خواہش اتباع با پریدے او اللہ رسول پوری بین خلے گنی چی ایمان کچا دے لا یؤمنو احدوکم دا ایمان دا مضبوطی آیا اونا خدا دا چیز آزدتا لگیم پا دو جو موکے لا یؤمنو احدوکم حتی یکون ہواہو طبعا لما جئتو بھی ایمان کچا دے چی دا خواہش اتباع کے او چی خواہش دے پری خواہ اللہ و رسول پس روان شو ایمان با پوخی بس نبیہ ورتوی چی دا سنکی گی وی خدن نکی جیلتا جلتا نا کانو کران وی بس باقی مری دا وی بستل نو وخی و تسرکڑی و او و تی مشروبات می خو دیو وی عبداللہ وی دا اخری و گره دا خینزیر وخی دا او دا شراب دی مرگرو تا وی چی گوتی یو نسی والا حالانکی دوبرا کمزوری دی چی سترگو نظروری ختم دو والا دی مرگری و تا وی ولی پازمائش که چی دا خو منگل دی وقت جائز دی فمن اضطر في غير غير باغ ولا عاد فمن اضطر غير باغ ولا عاد كسوك محتاج شو او دي الدين نور پس نوزي ده حد نزياتا نخري جي پس عمر مليگي اغمر خري نو خير دي جائز دي وقت دي خنزير وخا خوراك جائز دي شراب سکلم جائز دي دي وقت سوئي دون عزمائش كي ما چه و عبدالله سکے ہمو زیادتی مکہ و دا جیز دی منگلا وی بلکل ماتم پتر چیدہ دا خنزیر غوخ و دا شراب دی وقتی منگلا جیز دی خود یو کافر عیسائی لپی خوشحالی گی دا غلن خوشحالو انن منگ دا کافر لپی خوشحالو کن خوشحالو منگواو چی امریکا خوشحالشی منگواو چی برطانیا خوشحالشی مزویم چی دا گندو نا چی دا غک کم گند دے دا خوشحالشی اللہ بخبل کرکے آسیا ملعونہ بور خوشی کو جاگی خوشحالش ابا خوشحالو پریدو بنور بار سب پریبدو اللہ با پریدو ویدہ دل خوشحالی گی وی خواب اس پا گو رہے چی تیسا ایکی گی وکنا یو غٹا بے روڑو پکی تیل واچو لو دا اوری بلاندے بل کچ پا خوٹکے دور آگے وی دیکھیں میاو یو وچو ما یو مرگری ولوونی و او اگر تیل و اگر غٹ ڈرم تے ور شغال کن ادونا گرمو چی ور پریوتو سرے غوخ اڈو کی دیو بلن جدا شو اڈو وی ایمانو کلی شو ویس دیونی سید عبداللہ دیو رولے چی دی کلونی پا جڑا شو ویدہ دا تویم چی نشٹنگی دی وربتا سنگا خبر اکرم گورنری مال جخلور در کوم عیسائی شاہ نکے دے اس پکے گے کبھا نکے گے وی نپا دے خو نجاڑا ما پا مر خو نجاڑا ما وی پس جاڑے وی جاڑا ما پا دے چلے ٹپ شوے ما وجود میں دیر کمزور دے اور دیر پوٹے نہیں دے کہ اس دے وارو غردولم پا یو ٹک کے با سارا نوزی جاڑا ما پا دے چے ارمان لوگو تندو والم دیر کمزور دے ارمان چے دما پا دی وجود کے دما دا وی اختوم را ساگانے وی او ہر یو سام دا اسلام و دا ایمان دغا سے قربان کرے وی لکہ دما دی مرگری چے قربان کرے
الله رسول غشتل دیتا وای یار وې داسې وکې پرې د امرګری خو په یو شرط دې پرې دم چې دمر تن دې بخپله ای سای بادشاہ وته وای یار ویله خو مې نه غواړي ستاله خوشاله لینا شم که आवाज هم دا کار به مې نو کړي خو دې مرګرو د خاطر به وکړ خو کمرګری مې پرې دې یو پرې دم نه ای سای بادشاہ له تن دې خپل ک نه مرګرو د خاطر او راغې مدینه ته خوشیک حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تپتا لگے درے وا حضرت عمر سے مدینہ کے اعلانوں کا ٹول دا مدینہ اشراف مشران او چی سمر صحابہ دی پکے ٹول بابا رضو استقبال بکو عبداللہ ابن حذافہ روان دی او سنگ استقبال بکو دا مرگر و دا خاطر دا عیسائی بادشاہ تندیخ کل کردے دے مونگ با ولدار مان رجیو چندن مونگ ٹول بورتا تندیخ کلو دا مثالون دا مارونو مونگ تا مخ کی پرات دی او دا قارون غم را تا پروت دی خواهش یہ واقع شتا دا موسیٰ علیہ السلام قریب رشتہ دا نیز دی رشتہ دا او اے او موسیٰ علیہ السلام سر پڑا لکے دا نا چاگر سرنو بین اسرائیلو کیو قارون قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائی دمرے مالو دمرا کہ دا اگر کنجان با یو ڈالے اڑلے اگر دا سی کنجان خوب نوی دا پوٹے نے کر او جنندے بم دا سی نوی یو ڈالے باوڑی مضبوط ڈالے بے چابیانے گرزولے قارون خواہش پرس ادھا موسیٰ علیہ السلام سر مرگرم دے اگر سر گرزیم اگر سر ناس تا پتا او پشی شاہ والاخ پیم ہوئی پشی شاہ کوشش کئی چی موسیٰ علیہ السلام بدنام ہم کی او دا موسیٰ علیہ السلام دا بدنامے یو خطرناک الارے اختیار کلا یو جنہیں ورطاو لمسولے چی پڑک مجلس کے اوپیتے الزام لگے او دا موسیٰ دا پیغمبر مدد خوبی اللہ کی کن او چی سنگا جنہیں پاسی دا او الزامی لگو او موسیٰ علیہ السلام پر آگے پیدا چھتا کی گی خبر اخکارا شو چا دا تبیلی دی پیدا قارون پی اللہ بی نیسا زمکا وش لی دا قارون وردن نش بے نور امراک آگا کنڈو تا شو بے نور امراک آگا نامتا شو او دی چگی وی موسیٰ اے موسیٰ میرا بانیو کا ماپ میں کم موسیٰ علیہ السلام خو جلالی شخصیت تے بیا چغی وی مرے پوری بیا چغی وی وردن نیکا او رسول اللہ مبارک فرمائی ترنن پوری پا دازمکا کی تر قیمت پوری برور ہوتا بیگی خواہش پرستی دا پیغمبر مقابلہ اکنلا زلیل شو کنا شو مال دولت قنجان خزانی آر سپاتی شو اللہ وی موسیٰ تا موسیٰ مافتے نکنا اللہ ستا پیغمبروں پا میں سونا خطرناک الزامو لگاو ما بسنگ ماف کرے وی وی ظالم کما تا یو چغا والے و ما ماب کرو خب زی پری خوم تا تے چغی والے دونا رحیم بادشاہ دے دمرا رحیم بادشاہ حالانکہ اللہ پا پیغمبر ریر خپکی نمان بسکو من خیٹا دیکھے ظلم پروت تے خواہشاتو جالا او دیکھے کلمیم پرتی دی او دیکھے میدم پرتا دی او دیکھے لرم پروت تے او دیکھے نجاستون و غلازتون و گن پکی در نپروت تے دا من او خدای دا لان دے پیدا کردی دا من کم خواہ رسولی دا برا دا کدا سے گورم خیٹا کدا سے گورم خیٹا کدا سے گورم نو خیٹا مبارکا اکا شا تا گورم نو خیٹا مبارکا او کسوال کوم دا خیٹے دا پارا کمونس کوم خیٹے لا کچا تا ویم دعاو کا خیٹے لا که بچی می سعودی تزی عمره لبزم بابا گوری بچی خیٹه لدوا خیٹه لرم کنی اللہ اللہ افر ایت من اتخذ الہ ہوا من خواہش نن خودے کردے دے اللہ وی ظالمہ خیٹه لان دے دا برا سر دے سردار دلتا دے سر دے سوچ دلتا پروتے فکر دلتا پروتے سوچ فکر سرکارو کا کہ دا خیٹے تصورا چے دا دا اللہ پا خوشحالے کا دا اللہ پا خفگار سوچ چوکا دے سر میں دلہ برا پیدا کردے دے سترگی میں دلتا پیدا کردے دے وگنا دماغ پا دے لگ سوچو کا سترگو سر نظرو کا وگنو سر حق وورا کہ دا خیٹے تکم شے اچھے دی باندے اللہ خوشحالے گی کہ خفکی گی تو اے نہ سوچ کم نہ پا سترگ حق تا نظر کم نہ پا غوگ دا ملا خبر آورم دقا خیٹا میں دو خیٹا دو خیٹا دو خیٹا دو حضرت خیٹا مبارکہ دا زمان آر سار سدہ خیٹا کی دن نار سپرہتے دی زمان رونو اللہ خپکے گی مقابلہ دا خواہش او دا رب مبارب اخلو خواہش پر پریدو بیا گورا خیٹا با خودے پورا کئی دا خیٹا زمداری رب العالمین اگشترا
پورا غشت دا قسم پا خدای کده لوگی ملک لی قسم پا خدای دا خواهش بدیم پورا کئی چه شریعت خلاف لی دا بنگلہ بم دل جوڑی دا موٹر بم دل در کئی دا جائیداد بم دل در کئی دا پا کاروبار کی برکت پدی مچائی ہر سب در کئی خوشحال زندگی بدی او کا خیٹ دی پدا سر دا پاس اکڑا نو مال بدا سر ڈیری پریشان بگر گئی یہ مال پسی بس سرگردہ نہ کر دی نوڑے خواہ دے چھ خدای مقرر کر دی یہ سڑی خزی سرے جگڑا او کو نیک سالے چھ خزی سرے کور جگڑا او کلنو خزی خمر قسمشتا بعضی خزی دا سی وی چھ غپا پوزا مچ دے پری دی تے کزو بچر جان تے خزی نوم گوری وان دی روزانہ بدے تخستا نظر دین لئی کلا بدے پملا چاپی ولاڑی وی او کلا بدے دا حالت بدے نی بیا خودی منڈم نشے والے تو چاستر کی نہیں ہو منڈا ہوئی منڈا ہوئی بار تلال شی چال دیرا سو دے ولی را منڈا ہوئی اسپیرا پسے ہو اسپی نہیں اگا اسپے ہوئی اسپیرا پسے ہو مرکا اسپے خو یاد اکا اسپے ولی یاد ہے نو تو بیا دی منڈم نشے والے کور مخی تلی بیالا نیر بیال دیکھ آگی تلی تتت والا لکلے نو خدی سرے جاگڑا اکلا چی جاگڑا اکلا دی وقت کی میل مر آگے میل میں بیٹک کے کینو کور تاورا گی دی میل مر آگے ایک پل کار با میل ما می دی ڈوڑے والا پخا کوئی نا پخو والا تو میل ما تالیم نا پخو ما سرے دی جاگڑا اکلا دوست دار پخوا والا نو چی خدا روانا شی دا اس پنی دا چی کلا علی شورو کی نو تی مخ کی بوزی رستو زی تا سیدہ کنا دا تو مخ کی بوزی دی ریورس گیر لگو دی نیک بخ دی خون بخ کی رستو شو شانتلیل دی کنا نو زا کورتا نیغا کنا نا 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 دا خدا چی روانا شی اگا تٹک اس پن اس پتی خدا بیا نا پا خون دلا یا خدا میل ما می دی کورا سواکی می ول بی بس ول نا پا خون دلا یا نا پا خون دلا بس دیم غریب چی اس پا خدای سکم لال گاونڈی کرا ہدی گاونڈے کور تا ورا گیلتے آوازو کو یرا کور والا بیماران دی طبیعت ٹھیک نہ دے سب کیا اس نے دعوت تا ویلی چھے نے پا خیرالا اے من خلقم چی بار دا کور روزو کنا نو بریتم ڈنڈی ڈنڈا او چی کور تا نے نوزو نو بیا بریت لان دی کور بارم بریت دولیش دی دوا او دریلیش دی او چی کور تا نے نوزو کنا بس بیا سرخ کتا ہی خیر چل تا ورا غی کور والا نا جوڑا داو میل مے دیو ڈوڑے والا برابر نہ غی وے خا اب گاونڈے خوا بس غی ول ڈوڑے برابر شروع کر یہ گون ڈوڑے برابر شروع کرلا نو دتا لیک ور اٹا کے دا یہ ور اٹا کے دا ورننا و تخذ و توے لگرا دن نشا نہ بس میں پخوا بس ما غا بلی گاونڈے توے ڈوڑے بم پخ کیو انتظام بم کی ما پخنا خبر اور یہ دی خواشو دا خزوتا خکتا شو ٹیٹا شو مافی غوالم مو بخ ما ماف ما ماف بس تا دا میلمه چو سمر انتظامی علا شا بزکم و شا گوانده تا وچو خزی دا سج جن جال دی جور کن وقتی دی پا شرمون و شرمون هم نکو ما او سوی کم بچه تا کور تا لاری زا اسی دی برچی خانه تا ورد بچه برچی خانه تا میو کتل دا اولو دا بوجه نیو بودا بابا دی اول را لی او پشکره که چه او چنور د پخلی کم سامان دی ارالی او پشکرے کی چی خدای دا بابا سوکتے میں دا سکے دا مونگ دا کورنا دا مونگ پا مخی بابا غلا کے بڑا سپین گریا او سامان اوڑے وی نا کنا نا دا خود دی میل محق استا سو پا دی کور کے نو اغا حق تا میل ملا نور کے نا بلا گاونڈے کرا دا علم چی اغے والا پوخ کی دا دا میل محق استا پا دی کور کی خوچی تینا پخے دا بس ال تا یو سما اغیل بور کم میل محق دیتنے تا خوڑیش نیغوی خوڑیش ما وی نا نا کیده کیده ما توبہ دا ما توبہ دیو اللہ پا خوم بابا جی غیب شو سیا کی خواد دا اللہ فرشتا دا ارچا دا پارا چی کم رزق مقرر دی اق دی باس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ کل ما شم دا مور پا گیڑا کی جوڑ شی نا فرشتا لتا اللہ نا تپس گئی دا مور پا دا گیڑا کی پروتتے اللہ مل اجل دی با کل امری اے دنیا تالا راغل نی دیوی کل بتی زی دیتا لسکے دنیا پہ اللہ تشریف ندی روڑے امیر المومنین لخیٹا کی پروتتے امیر المومنین کن دے پروتتے خیٹا کی امیر البطن دا حضرت خیٹ بچے لپا خیٹا کی دن نپروتتے او التوی دی بکل زیتے مل اجر مر رزقو سونا ڈوڑے بخوری سونا بروٹ بخوری سبا کئی سبا کئی سبا کئی سبا کئی دے با سنگا گردی کم دے بگردی او دا با نیک عمل کئی اللہ اکبر بکی شقی و نمسائی دا ارس یکتبو دا
دا اولی کلی شی فی بطن امی دا مور خیٹا کی بدا غالا کی بطور باچے وکل انسان الزمناه طائره فی عنقه ونخرج له یوم القیامت کتابا یلقاه منشورا نو تا دا مور گیڑا کی پروتے لادی دنیا تری تشریف ندے راوڑے کاکا جی مور گیڑا کی پروتے لادی دنیا تری تشریف ندے راوڑے امیر المومنین دنیا کی تد ملا سیب نیرا غلے امی سیب نیرا غلے ال تا پروتے ستا روزی لکلے شوی او پاکی نخرے کے منڈے اور پسے وے گوا دا دنیا اسباب میں انسان دا پار دی خام خواب اسباب طلب کے خدا اللہ دا مرزے لان دے خپل مرزی با دا اللہ دا مرزے دا پاسکے نا او که خپل مرزی لی دا اللہ دا مرزے دا پاسکلا نو دا پوخ ایمان دے کچا شو یو ٹس پا دے نزی دا رسول اللہ مبارک دا خوگ ایمان او دا خکل ایمان دا دے رہنے دے قدم بارو استو دنیا کیم پریشانی اخیرت کیم پریشانی دنیا کیم تبائی اخیرت کیم تبائی نو ذکر رسول اللہ مبارک فرمائی لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ طبعا لما جئت به چی زما خوگ ایمان زما خشت ایمان زما اغ ایمان چی سڑی ڈیریک نیخ بنے گا جنت ترسائی دا پا اغ چاکی نشی کے رے چی دے دا اللہ و دا رسول مقابلہ کے خواہش خلی خواہش با دا اللہ و دا رسول تابع کے زور پسے خواہش پسے بلکل زا خدا اللہ و دا رسول تابع نو زما اغ کل ایمان چی سنگ دا سوت و جنت تا پی سڑی زی اغ ایمان کے برے داخل کم دا زمان دا کل پیغمبر وینا دا رزق چی سمر مقرر دے اغ دے خدا ما رونو رزق پسی با مندے واو طلب بکو صحابو کلے دے زمک صحابو غشتی ری او خانے غشتی ری کورونے جوڑ کری عثمان سے بیر مالدارو عبد الرحمن ابن عوب دونا مالدارو چی اغا با پخوانے ڈبلی روپے باوے نو پا اغا ڈبلی روپو خلق مگی نو صفا کئی چی زنگو نیسی نو او خان بے پی دا پاسا گرزولو دو خانو پا اغا خپو بے والا سپی کولا مال شمد ندے مال گٹل گناہ ندہ خوچی دا اللہ و دا رسول دا مرد اعلان دے دا اللہ و دا رسول دا مرد اعلان دے او خواہش پرستی پکی نی چی دا مال گٹے یہاں دا ماز بچی بھئی دا با اخری دا عبادت پا پیو کی حج با پیو کی عمرہ باو کی بچی لو پی خضاو کم دا شریعت مطابق کار با کم کا خیری جماعت با جوڑ کم لار با جوڑا کم صدقہ با ور کم خیرات پا کم دا سیزو نا پکی راوالا مقصود اللہ کا دویم نمبر مال کا مقصود خیرت کا دویم نمبر دنیا کا قسم پا خدای دیخ پولا با دی مال را روانی عزت پا دیخ پولا را روانی برکت پا دیخ پولا را روانی اللہ دی نمونگا دا اللہ و دا رسول تابداری نصیب کی اللہ دی مونگ دا خواہش پرستین وستی او اللہ ذو الجلال دی مونگ لدہ دنیا و دا آخر برکات و خوشا لے رکی دا مونگ دلتا کیو دو ملی شیو یو خو دا مونگ دا ڈاکٹر سیبو پاسیو عبدالولی ڈاکٹر سیبو او بل دا مونگا دے عظمت دی شبیر دی والدہ وفات شوی واپ او بل دا مونگ پا اتمانزو کے دا مونگ دا محتمیم سیب آغا ترور وفات شوی و مفتی سنجان سیب او بل دا مونگ دا فاید احمد مولی سیب سخر وفات شوی دا قاضی غریب جان سیب لار دعا و کیٹولو دا چلے مغفرت نصیب کی اللہ دا خیرت خوش آلے نصیب کی او رب العالمین دا قبر تیارے پرانا باندی بدلی کی او دنیا دے کیسا تخصیرات غلطے شوی اللہ دے ورطا معاف کی وارثان و بچولہ دے خدا صبر ور کی دا نور و غمون دے رب العالمین پا امن و امان کی وساتی بعضی مرگری بیماران دے زمان دلتے و مرگری بناستو یہ وجی سے بیمار دے اسپتال کے دو کچھ اللہ شفا ور کی زمان نور مرگری دی آغا شہین را غلی دی آغی سرم یو دو مریضانم دی یو مشر دی یو رکوٹے بچے دے ور سرا دعاو کیچے اللہ تعالیٰ والا شفا ور کی اللہ دے والا شفا ور کی اللہم شفہما شفا عاجل اللہ شفا اللہ شفا شفا لا یغادر سقما وانت رحم الرحیمین نور دوستان دے غم بیماران دی پدے جمع کے ناس دی او چا ٹیلیفونوں کڑی دی اللہ چے سمر بیماران دی پدے جمعات کے ناس دی او کبار دی اللہ ٹول شفا ور کی اللہ روح صحتوں ور کی اللہ دا منز و دست پار روح صحتوں ور کی دا حجونو دا عمرے دا پار روح صحتوں ور کی دا ذکرونو دا تلاوتونو دا پار روح صحتوں ور کی او اللہ کہ چاہتا سب پریشانی وی ربا منگ تخپل پریشانے پا خوشحالو باندے بدلے کے اللہ دا منگ پریشانے پا خوشحالو بدلے کے خدای منگ طول دا بیت اللہ حج لبوزے عمرو لمبوت لے کے او خدایا دا مخلوق دا شر نمساتے دا حاسدین و دا حسد نمساتے دا بغزیان و دا بغزون نمساتے